سلامونه شرغاست بالا برخه تا او نن په ملمن کې یو د خار د بریډ شاوي خار د وامپایر لاخوا او ډیر د کلیوالانو د وامپایر په اړه د هغې موقعیت په اړه موتا ویلی چې د زمخی په غر کې ده او نن با ولار شو غر تا او ارتیو نلرو د جمعولو د تجربی جمعولو د پارا اوس نحنو موج دیر زوطمانیو دیر پیواریو او چمتو بوش پارا پتوگا لارو چمتو مالی دا بل برخه دا پارا دا بل مقصد دا پارا با ممکن شایی نحنو ار موجا قولی شو د بلور د زمقی بلور پیدا وکرو ممکن زن پویجم پیدا په پښتو کې زه نه پوهیږم زه فقط د فارسی شازادایم او لا بعد مرګ هیر شوال ډېر لغتونه الفاظونه او په سویل کې پروت دی د غر وګره دی د نوی د ناوی واشونو دی هیینه او زه فکر کوم فقط د جسمانی په توګه برید کوي او د ډیر قط تحدید نه دی خو وګوره اوهوهو د شل ارنا سل صحیح توقی تر زیاد لاره لبعد مرگا زگوارم فقط پو دیاو پو وحولو کی پوکرم موج کولیشو دا اوگرونه تا هم داسی کوه زلمه در ضعیف پتوگا برید کوي وخت نو وخت لبنه مرګ لیکن اوس هم ز احساس کوم موج چمتو د بل برخی د پر د زمخی غور د پر او د موج پور په زرمتون کی د شفانو شو بسره او وګرا او واورا او زما هیجی در غهیجی می دای غهیجی د اغینا د موزیقا د سرود سرود ممکن از نه پویژم په غر کې او زه فکر کوم ممکن از نه پویګم که شتمانی ولاره د اول پوپلار کې د لومړی پوپور کې زه نه پوهیږم زه فکر کوم ممکن او د ډېر قطع حمله د ګرګول لخوا بابراک پوزه بابراک متوسط د هر پو ارچی کې د جسمانی په توګه د جادوګری په توګه لیکن لبر مرګ یعنی د ډېر ځواکمن په یو ارچ نه دی او مخصوصا بعد الوقت په ځانګړي توګه د جسماني دفاع په ارخه کې لغلق ضعیف دی وګوره او زه نه پوهیږم که د وسطونکي دی یا فقط دا عادی متوجه دی و لیسه شای
كوبرا لك ما ويل هاوية إزار جان نادي زنا بويقام ولي لكن دا جسادي بو بريدونك بريدو بريد بو أرخة كدير زوخمان دي بيو وردي لكن نشتا ستونزي ده غيسر او زغوارم تنو شو بي استمولوام وستونكي هاغوية دا انصار نو واشتي شيساق دي هاغوية دا كول بو غوركي چه په دننه کې د بلور لارې د همداسي ناو د همداسي ارخه واشونه لارې هغه فقط زمخی ده د زمخی په غر کې پروت او هغه معمولا زواکمند د دفاع قدرت ډیر لارې او هم د جسادی حمله هم پیاور ده لیکن لیسه شای لیسا شای هغه د ډیر زواکمن تدی ندی مخصوصا فی په وخت کې هغه یوازی دی او یوازی دی لیسا شای ایستون زنشتا زر نهاسا و بينزا و اتيا توكي توكي سراجا ديروا او زغوارم بيرتا سايلتا ولارشم بو سايل كي ممكن دا دا بال دا نور اشتماني دا نور اصندوقونا ولاري ازافكر كوام او دا كين لاستا كين خواتا يو دليز لاري او بو دليز كي هر قدم طول قدم دا متوجه لجاينتونا سرا لجاينتونا لدلي لدل يا وليد ولدلي دا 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 شبه دا شبه جزيرة بوكي په وخت کې مود جمواله د ترکی د تجربه ترکی جمواله په دای وخت از فقط غوارم زه فکر کوم کې هر اقدام هر قدم او وهو ده هغاي نعم ده هغاي زي سخن مدي وزا فقط بيرتا شروع پايل وكرو يا پايل كرو دي ده ساشي وايه ده قدام ارغام ده زلمي ده بال كاچتا رسيدلا ده روا بومباسته پوکین یا پوکین لاس د جاینتونه د لیز دی او د کولیشه مفید وی د جمولو د پیسو جمولو او هم د اسید حزن غوارم هغوی در ضعیف دی او زرجان دی د الفان د پوپرکی پروت دی او زنا پویگم ولی د زمخی په غر په منځ کې لارې هغه د سو کچا د سو موقعیت اوراندی و په مخ کې و او موج د دلیز ارتیونلرو زګوارم ممکن وسطونکی ولاره او ممکن دیر بد نده
بوجه دا تشازي بوكي بروتي وسطون كيلاره فقط يوا زمخي شغالي زمخي دواوا بانزوس دواوا بانزوس دي در دوار ازيون دي دا حملة مخصوصا ظلمي بوزيد ظلمي سمبولة دا لسنجين لسنجين زرغي سرا بودي سباب در زواقمان حملة هغوية بوزيد در نودار دي فقط دربال د جان د زر د پارا او فقط او یاس او یا او یا سوا و پینزا و ویش تیقی سراجار حقا در کانشمیر نده فقط دستشید پارد نام موش اوس ارتیولا رو دا پایسو ساکا دا پایسو سارا ارتیولا رو نا دا پایسو ساکا لیکن دا دیر گنج میرنه دی او دا جگرا ور نو دا زمخی پوزه دا زمخی معمولا هغی د ډیر زوخمان په توګه حمله کوي او زنه غواړم زلمی ډیرلا ډیرلا پایل کرا ډیرلا وا ادما ور کرو د شتمانی کوتیتا تاسو اتیا او زګوارم د دا وکرم فقط د شفا درمل او زه د په مرکز کې بیرته لا تاسو کتنه سلامونه بیرته موش د غر د لومړی پوری په منځ کې یو په مرکز کې یو او د سهی لار د بل پوری تا شی لاس دی او شی لاس تا بلار شو او په دا گزهی کی زینی ولار زینی د زیر زمین تا بلندی زمخی تا او وگرا او زه فکر کوام لیسا اراکنید اراکنید هم داسی دا الفلاند پا بارکی و او دیر آسان دیر ضعیف دی لیکن زهجان دی او سردر نشکا ولی و وجه دا یاوا پا زرباکی دا یاوا پا وحولو کی باوری نالرم ولی هم داسی ضعیفی یو سردار سردار ضعیف نده با کلا کلا حقا د حق پل زن جواق سخا تیت پا توقع حمله کوه لیکن عندی خانه دارم ظلمه لزر سر اخته شویده دوچار شویده لیکن لیس شای موش دیر کنشمیر دیر مال سخه لارو پو لاس کی پو زرمتون کی پو انوینتوری کی و زر جان دیر آلا او لبادا مرگ د لوبا زنه پویگم ولی لیکن هر وقت موز لسشه سر اختشی د بد حالات د پومتال کی زار که دبارا دی د آخر ردیف تا
راورلي دي او لجيجي او يا فقط دي ازور دي ما دو بارا ازا فكر كوام دي دي القات ازور دا دي وغرا فقط هاغا لكن دي اول فرصات لاري او زنا غوارم فاوسات ولا رام ديروا او موجد شفا كولو ارتيولارو مخصوصا زا فكر كوام غومان لارم د وسطون كي حضور هو عرق سا عندي خلارم ممكن د يو بال زمخ ولاره ديروا دي د تورا د كورال تورا د موهي ده موهیا ده بحری واشیونا پو زید شکر کوه لیکن کرنکوه پو لوبکی هاگه فقط کرنکوه ده سشه ده هغوی ده ترکوون کی کروه ده بد کروه ده اشتباوه ده هغوی ده پارا ترول در زوتمان و پتوگا حمله کوی لیکن زا اندی که فقط کام لارم ده بابراک و ده سردار پو عرک هغوی مرشی هم ممکن موج یو فرصا ده شفا وحو ده شفا نه ده شفا کولو ده دا ایهیا ورکاولو لارو دا سپوجمای لخوا لیکن زن غوارم استعمال کرم هم داسی دی وارد دی گنشمیر دا پیسو ساخه وارکر از خوخشم دا حقای ساخه بیچاره ده دبال زینی ده تو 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 ده روا ده ده وامپیر کودا ده لیکن ده لار ده وامپیر تا لغلغ یو بال ده کوالیشو هارم دو هم استعمال وکرو ده ایمیج ده دفو ده دفو قدرت دیر لاره وگرا فقط ظلمه کولیشه ده دیر لق ده لق شمیر ده لق تعداد ده حسرات ایجاد ورکره ورکره او ورکره او دیر آلا ده استعمال وار بو ده جودوگاری ده شتمانی قرفا پکوتاکی خیمه لیکن ده خیمه استولو ممکن نده او ودرالا ده شفا او روستا زعماقیم هرشوا چه موج ده صندوق پو دننکی و اوزا فقط ده اول فرصا استعمال کرام ده اوزا نگوارم زا فکر نکوام ده مهم شتمانی لاره او دره زارا و سلور سو و تقی سراجار مورتان آخرا به هقوی سر جاگره کوه اوزا ده هرم دو هم وچه وام ده هقوی پوزد اوزا فکر نکوام چه ده مفید اشتمانی و لاره ده بلزای پوکی که لاره ده وامپایر جاگره اوروستا وشه وامتاتا
سرقم شتماني لاره. موشي ديدا تخاندي حركات وكري زما بولاركي بوهاركي فقط بو قرفة بودنني كي دا حق بالزان خويندي خويندي و ورورونا لاره بوب بودريجاكت بالكيتش تا رسي ديلي دي سبوجماي هام ديرالا ديرالا او دا درمال دا زرجان بوزيد ارتيولارو او هم زموج تشکیل درشا نده زا باید حقا درست وکرم موج در نگده لبامپایر سارا وسطون کلاره فقط واحد فقط یو ارث یو زمخه بازد جاگره وکرو او زا در منان وکم چه زمخه سپوجمای نواجل واجلا که سپوجمای واجل در باد پیخدا پا دی سبب هو دی یوازی دلی اوز کولیشه فقط زر و دیرش رواویش د در مفید اشتمانی در کام لارو مخصوصا د جار پو غرونو کی در کام لاره خو د بال از فکر کوام د بال ممکن د بال پو جغراکو بو اوکی و دریجا پو آخر کی ده ده زمالار سخا لاره ممکن زن نخوید وگرا ومبیر ده زا گوارم شفا وکرم دیرالا هاگا وویل چه هر جواندیان ده جگیدولو فقط ده جگیدولو فقط ده مر ده پرده او هیت سوک نشه کولی ما تا وکره وامپیر وامپیر ده رسانده فقط باید ده حق پل ضعیف هم ده حقا ده د اور په زید ضعیف دی او د ټولو مرنی ژوندی مرنی د اور څخه ضعیف دی او د هرم واچوو ډیر قدرتمند دی او دی فقط جسمی په توګه حمله کوي د دې دپا قدرت ډیر کم وي ارده نه ډیر کم وي فقط عادي دی او زموج په زید ها ډیر آسان و ډیر آسان و لبعد مرګ د اخر بوس نه دی د زمخی په غر کې هه د روبین د ګیماتی د باري ډیر ښه او موږ باید ادامه ورکړو په غر کې او لبعد مرګ د خند دی د ختمی خند دی او د دباره د دباره پلیت د زمخی د بند لاره او تا احساس کوي د
شهر شيده ده شهر زيد شي اظن اخويهم شي شيان بو فارسي كي بو عربكي بو شيان كي ده زن اخويهم هو هغه ده فيديو خلاصته ده فيديو پایله ده او زه با وګورم ده بل بو فيديو كي بو ده فيديو زه وشوام د سنگوالی د پیشرفت پرمختګ سنگوالی وشوام تا شاورات ولره د خدای په